لشبة داستان. سپوږمۍ رادیو درنو اورېدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښت هیله لرو. ټول به روغ جوړ یئ. د شپې داستان په دې خپرونه کې درته د الماسو غمي ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. یوه نرسه مې مخکې تېره شوه، راو مې درولل. ورته مې وویل: ډاکتر چینار پېژنې؟ هو پېژنم یې، هغه ځوان ډاکتر چې نوې دنده اخیستې ده. زه یې په اړه معلومات نه لرم، خو غواړم یو ځل یې وګورم. هغه د زړه د رګونو جراح متخصص دی. لنډ وخت کې یې لوی نوم وکړ. هغه مخامخ دفتر دی، اوس تازه له عملیات راووت. خو ډېر ستړی ښکارېده. که ډېر اړینه نه وي بل وخت ورسره وګوره. سنډلو یې ټکا پیل کړه، نوره په خپل کار پسې لاړه. ما د هغې خبره وانه اورېده. پرته له ځنډه وروانه شوم. په لاره مې په دې فکر کاوه چې څرنګه ښکلي الفاظ ورته د منلې لپاره پیدا کړم او زما د مور د ژغورنې خوښي ورته څرګنده کړم. په همدې چورتونو کې وم، د دروازې ټک ټک مې هېڅ پام نه شو. دروازه مې خلاصه کړه. زما دې بدقسمتۍ ته وګوره، سم زه ورننوتم او سم هغه د جرایي کالي بدلول. خو د شکر ځای دا و چې لا یې له ستوري له لاسه نه ووتلي چې په ما کې یې سترګې ونیوې. زما زړه په ډوډېدو شو. د هغې لی سری هم معلومېده چې له ما ډېر ورخطا دی. بېرته یې لستوری سم کړ. مخکې له دې چې زه ورته خبرې وکړم، خبرو ته یې پرې نښودم. پر ما یې خوله را پرې کړه. ویې ویل: بې حیا ډمې، مور و پلار لرې؟ که چېرته په ډېرانه پیدا شوې یې؟ آیا د تربیې او ادب په نوم څه پېژنې؟ اوهو، ته چېرته لویه شوې یې؟ دېهاتي یې که څه بلا؟ سړی خو دروازه وټکوي. زه سخته تږې وم، له تندې مې یو رب خبر و. و هغه په دغه غوسه کې هم ډېر ښه ښکارېده او خبرې بدې نه راباندې لګېدې، ځکه چې ما مې خپله ګرمه محسوسوله. هغه له ډېره قهره دوه ګامه مخکې راغی. پوه شوم چې وهیمې او زه له وهلو ډېره ډارېدم، ځکه ما په ژوند له چا وهل نه و خوړلي. له همدې ویره نوره په ځان پوه نه شوم. هغې چې مې وینه ورکوله هغسې مې سترګې تورې شوې، سره باندې وګرځېده. د نیم ژوندې بدې آدم په څېر لکه چې خوب ګورم. کله مې چې سر لومړی د څوکۍ د اوسپنې بیا ځمکې په سیمټو باندې ولګېده، نو نور مې د چاپېریال سره اړیکه پرې شوه. یو وخت مې سترګې وغړولې، ګورم دوه نرسانې مې خوا کې ناستې دي. سیرو مې راته چلان کړی دي، چادرې مې هم په خوا کې پرته ده. لوڅ مخ د بیړني واټ په اوږده خونه کې په یوه بستر اوږده غځېدلی یم. ډېره وشرمېدم. خپل پړونی ته مې لاس کړ چې له ما له سره لوېدلی نه وي. لاس مې په سپین ململ ولګېده چې ما له سره یې تاوه. درې میترۍ کې بل کټ د ناروغانو لپاره ځای پر ځای شوی و. ډاکتر چینار په هغه کټ لاس تر زنې ناست و. پر مخ یې څو ځایه اوښکې را روانې وې. زما د سترګو په غړولو سره اوچت را جګ شو. نری بریتونه یې د شونډو پاسنۍ برخه توره کړې وه. ما د سترګو د خلاصېدو توان بیا له لاسه ورکړ. سترګې راباندې پټې شوې، خو زړه کې بیداره وم. غږونو مې هم اورېدل کول. هغه په ژړغوني غږ نورو نرسانو ته لګیا شوه: زما مې نن ځان هېڅکله ونه بښم. زما له امله یو انسان تر داسې حالته ورسېده. کاشکې ما غوسه کنټرول کړې وای. کاشکې زه د داسې یوې ګناه مرتکب شوی نه وای. یوې نرسې ته یې وویل: ته وګوره، لکه د هند مادوري شاهانه څېره لري. ما ولې د هغې سره داسې بې پروایي وکړه؟ له سلیقې معلومېږي لکه چې د یوې درنې کورنۍ څخه ده. آه خدایه، ما څه څه ورته ونه ویل. کاش یو ځل خو ما خبرو ته پرې ایښې وای چې دې څه ویل. نرسې ورته وویل: ډاکتر چینار، پر ځان ډېر فشار مه راوړئ. تاسې هم ملامته نه وای. له یوه درانه عملیاته ستړی راغلی، ذهن مو مهم مستراح و. نو په داسې حالت کې سړی نه پوهېږي څه ووایي. نه، ما ځان ته په دې قهر راځي چې ما ولې داسې بې ادبه کلمات ورته وکارول. هغه چې په ژوند کې مې نه وکارولي، هغه بیچاره دومره پرې ډېره زیات شوه، ان شاک ته لاړه. هغې یوه بې ادبي وکړه او ما سل ځله له هغې بدتره تکرار کړه. موږ افغانان تل نور ګرموو او ځان ته مو پام نه وي. بل به یوه عادي ګناه کړې وي، بد به ورته وایي، خو له نورو پټې او موږ ته ښکاره د ګناهونو پیټې به وړی نه شو. هغه به بیا نه را معلومېږي.
نرسی خبری ور پریکړې ورته کړه اوس خو څه مړه شوې نه ده ژوندی ده سر یې دوه درې کوکه وخوړل نوره حالت یې سم دی ته اندېښنه مه کوه ډاکټر چینار د هغې په خبرو لږ ډاډه شو له خپل ځایه پاڅېده او نرسې ته یې وویل دغه درې زره افغانۍ واخله او د ناروغي په یوازې ته یې ورکړه هغې ځواب ورکړ دا بیچاره په یوازای نه لري ولې خو تر اوسه یې څترک نه لګېږي موبایل هم ورسره نشته چې کورنۍ ته زنګ وکړي ښه خپله چې راپوه شوه ور یې کړه که درملو یا بل کوم څه ته اړتیا وي په دې پیسو دې واخلي خو که په دې ناروغ څه کېدل نیمه شپه هم راته زنګ وکړه زه ځان را رسوم ډاکټر ډېر زړسوانده راته ښکاره شو خو زما هم ضدي طبیعت و زړه کې مې وویل چې اوس خو درسره د خبرو تاب نه لرم خو که بل ځل درسره مخ شوم نو خپل غچ درنه اخلم و خاطرات په ذهن کې پرېږدم چې درته یو درشي او بیا بل هیڅ وخت له چا سره داسې بې پروایي ونه کړې هغه لاړه او لږ وروسته یې سترګې وغړېدې را په خود شوم خبرو کولو جوګه شوم بیړنۍ خونه کې مې پر ناروغانو نظر واچو مور مې ولیده چې په یو بستر پرته ده او نرسه پرې سیروم ځوړندوي ژر ور پورته شوم چادرې مې را واخیسته مخې ته یې ودرېدم غږ مې پرې وکړ مور جانې څنګه یې نیمه لوس سترګې راته ونیولې ورته مې کړه ته اوس ښه یې هغې ډېر پر ستونزه سر وخوځاو د هو په دود یې ډاډ راکړ خو چې زما سر ته یې پام شو نیمه لوس سترګې یې بشپړې خلاصې شوې په بنده بنده ژبه یې وویل سر دې ولې ورته مې کړه هسې مورې خوږېږي ومې تاړه نو تا خو په بنداج تړلی هو نو ته هم رانه لرې وې چې جیب ته مې دې لاس کړی وی او هغه څیره چې زما د سرخوږي لپاره به دې په جیب کې راته ساتلې وه هغه دې راباسلې وی مجبوره شوم په بنداج مې وتاړه د مور د بې هوښۍ ګنګسیت له بدنه لاسم نه ووتلی که نه زما په لږ خوږېدو به دومره تردېده لکه سارانوال یوه اونۍ به یې تحقیقات نه ختمېدل نوره دا هم په پلټنو پسې ونه ګرځېده شپه تېره شوه ناروغو ته یو یو د کورنۍ پایوازۍ راته او بل به رخصت کېده زما خو دغه تمه پرې وه د مور د کټ خوا کې ناسته وم چادرې کې مې ډېر زړه تنګ شوی و هغه مې د مور د کټ پښو کې خوا کې کېښوده ماسک مې را واخیست وامې چو د سر پټۍ مې په ټکري کې پټه کړه مور مې سترګې را خکې خکې کړې له ښکتو وروسته یې راته وویل لورې چادرې دې ولې لرې کړه په دغو پیالو سترګو اوږدو بڼو کې دې خداس د څوک په کراره پرېږدي مزاحمت به درته کوي بیرته یې د بیا په سرولو لپاره پورته شوم سره دې چې چادرې کې مسلسل د څلېرویشت ساعتو په اوږدو کې ډېره پاتې شوې وم او ښه پکې ستړې وم خو ما بیا هم د هغې خبره ومنله او پوهېدم چې خپله ښکلا را پورې اور دی د ډېرو وږو سترګو له سپین سترګې ځورېدم نارینه دې هم خدای لري چې نجونې یوازې وګوري او بیا لږ سترګې هم ور واړوي نو ټیټ او هس کېدل خو بیا دوی ته پرېږده ټول نه یادوم یو نیم سترګ وږی مې مطلب وي چادرې مې را واخیسته په سر کولو لپاره یې ودرېدم چې پر تن مې را خبره کړه او کېناستم ډاکټر چینار مې له لرې ولیده چې د بیړنۍ خونې په دروازه را ننوته ما بیګانۍ تش چپرکټ ته ودرېده دنګه ونه موزونه باډۍ او پر ټنډه یې تاو شوي ویښتانو د جذابیت احساس لیدونکو ته ورکاوه چپ لاس کې له مېوې او جوسو ډکه خلطه نیولې وه یوې او بلې خوا ته لکه لارو رکی زما په پلټنه بوخت و خوا کې نرسه تېره شوه ورته یې کړه دغه چپرکټ کې یوه نجلۍ وه د سر ضربې له امله بېګا شعوري حالت ښه نه و اوس چیرې ده هغې ورته وویل زه هم اوس راغلم پرون نه وم راغلې په دې اوصافو ته کومه دوسیه وګوره د سر نه مو ورته څو کوکونه هم ښکلي دي خارج شوې او که کوم بل بستر ته مو لیږلې ده خبرې اوس زه ټولې اورم خو زه چادرې کې یم او له موږ درې بستر اخوا ولاړ دی بیړنۍ خونه کې د سترګو په اوښتو ټول ناروغان له نظره تېر کړل زما مور یې وپېژنده موسکی شو او زموږ خوا ته را روان شو د مور سر ته یې ودرېده سپین مهین غاښونه یې د موسکا سره د طبیعي شونډو سره ښکلي معلومېدل هغې ته یې وویل مورې څرنګه یې بېګا خو بیخي د اسرائیل په خوا کې وې خو الله درته نجات درکړ یو غټ رخت دې سخ وینه ورکړه که پر وخت نه وای رارسېدلی نو د لوی خطر سره به دې ژوند لاس او ګرېوان و ډاکترانو هم ډېر بلاوي د خپل ډاکتر خیانت تر اوسه پټوي داسې ونه ویلې هغه چې په تا یې زده کړه کوله هغه د لوی رګ وواهه او د وینو فوارې یې ستا پر ټټر جوړې کړې ما یې خبره ور پرې کړه ورته مې کړه ډاکتر صاحب ویلی شي زما د مور دومره وینې ته ولې اړتیا پیدا شوه د هغې رنګ والوت یوه او بل لوري ته یې وکتل ویې ویل هو هو د هغه وینه له لومړۍ سره کمه وه
او تبان په عملیات کې وینه یو څه ځای کیږي. غاښ مې وچیچل. ورو مې وویل دروغجنه. هغه زما غږ واورېده خو په لفظونو پوه نه شو. ویې ویل څه؟ هسې خو پوښتنو ته مې دوام ورکړ. نو درې ډافه وینې په اندازه خو اړتیا نه پیدا کیږي. ولې آن اته فاینټه وینې ته هم کله کله اړتیا پیدا کیږي؟ هو که ناروغ په بې کفایته ډاکترانو واوړي ممکن لس او شل پاینټه وینې ته هم اړتیا پیدا شي. تاسې څه ډول خبرې کوئ؟ زما حساب له پرونه راهیسې هسې هم خراب دي. ستاسو به بلالې مې نور هم ذهن نارامه کوي. آیا لامل یې پوښتلی شم؟ پرون مې یوه نجلۍ بې جایه تهدید کړه. سره د دې چې ملامته هم وه خو دومره بې زړه وه چې زما د څو خبرو سره ولوېده. شاک ته یې لاړه. سر یې د اوسپنې چوکۍ په ژی باندې ولګېده. وروسته د غولي پر سیمټ ولګېده. درې کوکه یې وخوړل. هغه یوه بل لور ته وکتل. سوړ او سیلی وایست. مخ یې نیمچا واړه. ویې ویل چې شاهانه څهره یې وه. خبره یې ما واورېده خو د فکر کوو ما نه ده اورېدله. ورته مې وویل څه؟ هسې غوښتل مې په نظر یې پوه شم. ترې ومې پوښتل ستاسې د سویلي لامل پوښتلی شم؟ سر یې وښوراوه. بې واکه په خبره شو. هغه ډېره معصومه وه. ممکن په لومړي ځل یې دغسې چیغې اورېدلې وي. هېڅ مې له یاده نه وځي. ټوله شپه مې سترګې له چت سره تړلې وې. خوب مې نه دی کړی. خو خبره وه تېره شوه. نور یې څه کوې؟ ولې خپل ذهن راباندې فشار راولې؟ هغه چت ته وکتل. سپینه غاړه یې لکه بوده بغدادي کوترې ښکاره شوه. بیا یې په ما کې سترګې ونیوې. کاش یو ځل دې لیدلی وای. بیا دې داسې نه ویل. نړۍ کې داسې کسان هم شته چې په لومړي ځل لیدو سره یې بار بار لیدل د سړي د زړه اړتیا وي. که زه یې در وښیم بیا ماته پکې څه لاسته راځي؟ هغه ړنګی شو. ویې ویل زما شخصي کلینیک کې دی. د مور جراحي عملیات خونه ټول وړیا کوم او کوم مادي غوښتنه چې وکړي نه یې ردوم ځکه زه د ژوند ټول امکانات لرم. نو ته ورته څه وایې؟ بښنه ترې غواړم او په دې کار سره مې نارامه زړه ته سکون وربښم. بس بس همدومره. هو خو ته څرنګه په ډاډ سره د هغې پوزشناخ راته وایې؟ هغه زموږ سره د یو چت لاندې وه خو مشوره نه درکوم چې ورسره ووینې. ولې؟ ځکه چې کله هم په اوښ راغله او وضعیت یې شم شو ډېره په قهر وه او بدې ردې ویلې. فکر کوم اشاره یې هم ستاسې لور ته وه. سمه شیشه کوه شاید ستاسې سره جنګ وکړي. پروا نه کوي هغه په حقه ده. زه یې هرې خبرې اورېدو ته چمتو یم. یوازې زه د خپل بې ځایه احساساتو بښنه ترې غواړم او هغې ماته څه ویل خو ما یې خبره په خوله کې وروچه کړه. غواړم هغه خبره ترې واوړم. د ډاکتر چینار په لاس کې له ښکلي موبایل نه سپینې ګوتې تاوې. نظر مې پرې ولګېده. ناڅاپه مې پلار رایاد شو چې ولې تر اوسه بې درکه دی. ګاونډیانو خو بخامخا ورته ویلي وي. له چیناره مې هیله وکړه کولی شم ستا له ټلیفونه د یو ځل لپاره ګټه واخلم. پلار ته مې پرې زنګ کوم. هو ولې نه. ټلیفون مې واخیست. پلار ته مې زنګ وکړ. شکر چې ځواب یې راکړ. ورته مې کړه ډېر خلک بې مسؤلیته وي خو ستا په څېر بیا ډېر کم وي. مور مې دلته په روغتون کې د مرګ او ژوند په برید کې په بستر پرته ده او ته تر اوسه په کور کې بې غمه پروت یې. اخر یوازې زه د کومې ګناه سزا واره یم چې دا هر څه په یوازېتوب سره پر مخ بوزم. د فون غږ اوچت و. هغه په قهرجنه لهجه ځواب ورکړ. په دې یوه شېبه کې نه مړه کېږي. زه روغتون ته نږدې یم درځم. بیړنۍ واټ ته راشه. هغه پرته له دې چې بل ځواب راکړي فون یې راباندې بند کړ. ډاکتر چینار دا هر څه نن راکړل. ویې ویل دا څرنګه پلار دې دی؟ شپه خو باید هغه ورسره تیره کړې وای. لا په قهر هم دی خو ورونو ته دې زنګ وکړه. کاشکې ورونه مې وای. بس یوه زه او یو مې دا د مرګ په بستر پرته مور او یو دغه حساب خرابی پلار لرم. هغه پر ژبه بې حروفو د افسوس کلمات وویل. آه یې له خولې ووت. ما ورته خپل ټلیفون ونیو. لاسونه مې په چادري کې پیچلي وو. زما پر وڼوڼ شین تخت او شین بند لرونکی ساعت و. د فون ورکولو سره یې پر هغه نظر ولګېد. شک یې راغی ځکه پرون یې زما د سرګنډلو پر وخت خامخا لیدلی وو. په لاس کې یې نیولې مې وه. دراب ترې ولوېده. تر ډېره به یې لومړی ساعت بیا ماته کتل. هغه د میوې خلطې راخیستو ته کېناست. ما مې ژر ساعت په چادري کې وپیچه خو هغه خپل احساسات پټ نشو کړی. راته یې کړل دا ساعت خو ما چیرې لیدلی و؟ شاید لیدلی دی وي نه پوهېږم. اوس موټ شوي ډېرو نجونو په لاس کړي. بالکل. هغه ښکته ډېر کتل ځکه له حیا نه ډک انسان و. زړه نا زړه یې وویل ولې ته فون نه لرې؟ نه. هغه جیب ته لاس کړ. ویل یې دغه فون واخله شماره یې هم زما ده. ما د کور لپاره لږ مخکې واخیست. ته یې وکاروه ناروغ در سره دی. هغه د پلار فون ته دی چې اوس زنګ وکړ. اخیر کې یو نوی دی. هغه زما شمېره ده. کله چې درنه وزګار شو پر هغه ټلیفون وکړه. زه یې درته تسلیم کړم. ما هم ټلیفون ته ډېره اړتیا وه. نه مې ورته ونه ویل. ترې واخیست. د ډاکتر چینار مخې ته یوه نرسه ودرېده. ورته یې کړه
عملیات خونه کې یو خطرناک ډاکټر دی. نوک ډاکټرانی ورخطا کړی، ویلی ډاکټر چیناری چې کنټرول نکړي زموږ له وسه تیره ده، ته یې په بیړه عملیات خونې ته بللی. دې وخت کې مې پلار هم راورسېده. ما او بیا یې ډاکټر ته برګ برګ وکتل. پرته د مور له پوښتنې او مقدمې یې وویل، ته څو شمیرې لرې؟ دا د کوم یار شمیره وه؟ ته به کله د خپل مور خدمت کوې؟ چې ټول بار زما په اوږو باروې، زه تاسو ته پیسې راوګټم که تاسو ته د کور کارونه هم وکړم. ګورې نه، نن به غیر حاضر شم، پیسې به رانه کټ کړي، سبا به څه شی خورو؟ ما ورته کړه، پلاره ټول زموږ خبرې اوري، په ورو خبرې کوه، دلته روغتون دی، کور نه دی. بس ما بد کړي، بیا دې نه راغواړم. مور مې زه سنبالوم، ته دې کال ته لاړه شه. پلار به مې د چرسو سګرټۍ هم واهه، خو یو یې هسې طبیعتاً د مسؤلیت احساس نه کاوه، چرسو هم چندان ماغزه نه و ور پرېږي. سپوږمۍ راډیو درنو اورېدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو، د الماسو غمي ناول دا برخه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو په لویه لاس پارو. ښه وخت، ښې چارې.